بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم وینډوز 8 کلاس ته هر لاس په دې هیله چې راته روغ جوړ او صحت کلمه پرتن وي. په ننني کلاس کې موږ د رایټ کلیک پرسنلایز برخې باندې غږیږو چې څنګه موږ کولی شو خپل ډیسکټاپ بیکګراوند ته د خپلې خوښې یو انځور یا ډیر انځورونه ور ثبت کړو. نو راځو رایټ کلیک کوو، د رایټ کلیک نه وروسته پرسنلایز برخې ته ځو، پرسنلایز باندې کلیک کوو. نو راځو لومړی برخه کې چې تاسو ګورئ مای تیمز هغه عکسونه دي چې زه خپل ډیسکټاپ بیکګراوند باندې سیټ کړم، د خپلې خوښې عکسونه مې دي. اوس ما چې یو عکس ور ثبت کړی دی او دغه ما په دې ځای کې هم سیو کړی دی، نو زه ځم بل عکس ورته راوړم. رایټ کلیک کوم دغه عکس باندې سیټ از ډیسکټاپ بیکګراوند. نو اوس غواړم چې همدغه عکس دی ډیسکټاپ بیکګراوند باندې راشي. نو تاسو دلته لیدلی شئ چې عکس ثبت شو. خو اوس راځم دغه عکس آن سیوډ تیم دی، زه غواړم چې دغه عکس زه له ځان سره ثبت کړم. سیو تیم باندې کلیک کوم، دلته زه ورته نوم لیکم NZZ2. اوکې، نو زه کولی شم چې په آینده وخت کې له دغه عکسونو نه ګټه واخلم. که مې دا عکس استعمالولو، که مې دا عکس استعمالولو، یا مې بل عکس ورته راوړلو. نو دغه مای تیمز و. دوهم وینډوز ډیفالت تیمز هغه عکسونه دي چې د وینډوز له طرفه دلته ځای په ځای شوي دي، او دغه وینډوز کوم انځور چې ګورئ دا چې کله موږ تاسو خپل کمپیوټر ته وینډوز 8 انسټال کړو، نو دغه انځور به د وینډوز 8 ډیفالت انځور وي. نو کله چې وینډوز انسټال کړو نو دغه انځور تاسو په سکرین باندې لیدلی شئ چې دا د وینډوز 8 ډیفالت انځور دی. ترڅنګ یې نوره ارث او فلاورز انځورونه هم شته چې دلته یو څو انځورونه په یو ځای دي چې د سلایډ شو لپاره استعمالیږي. په سلایډ شو باندې یو څو دقیقې وروسته بیا غږیږو. نو دغه انځورونه موږ هم ورته سلیکټ کولی شو. دغه انځورونه د سلایډ شو لپاره استعمالیږي. د هغې نه وروسته های کنټراسټ تیمز دی. دغه تیمزونه چې موږ تاسو استعمالوو، نو د دې تیمزونو په انتخابولو سره سو مکمل سیستم بلاک کالر ته وړي، یعنې تور رنګ ته وړي. لکه دې ځای کې تاسو اوس ګورئ سپین کالر دی، خو که چېرته زه دغه تیمزونه انتخاب کړم نو مکمل سیستم هر ډول وینډو، هر ډول سیټینګ، هر ډول اپشن به بیکګراوند رنګ به یې تور شي، د لیکلو رنګ به یې سپین، زیړ، خړ او دې ته ورته نور رنګونه انتخابیږي. نو زه دغه های کنټراسټ 1 انتخابوم. نو تاسو ولیدل چې مکمل بیکګراوند تور شولو، ډیسکټاپ به هم تور رنګ ته اوښتی وي، ټسک بار هم تور رنګ ته واوښتو، سټارټ مینیو به هم تور رنګ ته اوښتی وي، مای کمپیوټر نه که زه کلیک وکړم هغه به هم تور رنګ ته اوښتی وي. اوس راځو غواړو چې دې بیکګراوند ته موږ رنګونه هم ور بدل کړو. څنګه موږ کولی شو چې د ډیسکټاپ بیکګراوند ته رنګونه راوړو؟ اوس خو تور رنګ دی، غواړم چې د ډیسکټاپ بیکګراوند رنګ بدل کړم. دغه په های کنټراسټ تیمز کې کیږي. نو را به شي ډیسکټاپ بیکګراوند باندې کلیک وکړه. اوس په دې ځای کې ته کولی شې د ډیسکټاپ بیکګراوند رنګونه بدل کړې. زه ورته راځم، زه وایم چې دغه رنګ خوښ مې دی، نو دغه رنګ ورته سلیکټ کړه. له هغې نه وروسته په سیو چینجز باندې کلیک وکړه، نو ډیسکټاپ بیکګراوند رنګ به څنګه شي؟ د ستا د خوښې رنګ ته بدل شي. اوس راځم، زه غواړم چې نه دغه رنګونه نه استعمالوم، خو دوستانو د دې رنګونو یوه ګټه ممکن دغه هم وي. که چېرته څوک د سترګو ستونزه له سپین رنګ سره ولري، یعنې سپین رنګ نشي لیدلی سم، نو هغه کولی شي چې له دې های کنټراسټ تیمز نه کار واخلي، همدغه استعمال کړي تر څو دغه ستونزه یې هم له منځه لاړه شي او په اسانۍ سره وکولی شي د کمپیوټر هره برخه وګوري. بیا راځم، زه مای تیمز ته ځم او خپل انځور انتخابوم. راځو اوس په خپل انځور کې غږیږو. ما خپل انځور انتخاب کړ، خو که چېرته وغواړې چې دغه انځورونه له منځه یوسې، اوس ما دغه تیمز ورته راوړه، زه غواړم چې دغه له منځه یوسم. نو رایټ کلیک وکړه، همدغه ډیلیټ کړه، له منځه به لاړ شي. خو که چېرته دې نه غوښتل چې نه یې ډیلیټوې، بیا یې په همدې حالت کې پرېږده. خو نه هغه انځور چې تا سلیکټ کړی دی هغه نشي ډیلیټ کولی تر هغه وخته پورې تر څو چې بل انځور ته شفټ شوی نه وي یا بدل شوی نه وي. زه اوس دې انځور ته راغلم، که په دغه باندې رایټ کلیک وکړم دغه هم زه ډیلیټ کولی شم. راځو دلته ډیسکټاپ بیکګراوند باندې غږیږو، دغه انتخابوو. په دې ځای کې موږ تاسو کولی شو یو یا ملټیپل یا څو انځورونه په یو ځای انتخاب کړو تر څو سلایډ شو موږ خپل ډیسکټاپ باندې برابر کړو، لکه څنګه چې ما مخکې خبره وکړه وینډوز ډیفالت تیمزونو کې. نو راځم، په دې ځای کې ته کولی شي لوکیشن ورته انتخاب کړي، پیکچر لوکیشن کوم ځای کې چې تا عکسونه ایښي وي هغه عکسونه ورته سلیکټ کړه. که چېرته په دې ځای کې لوکیشن نه و نو براوز ته لاړ شه، د براوز له لارې چې ته کوم لوکیشن انتخاب کړي نو هغه لوکیشن په دې ځای کې هم ځای پر ځای کېږي. نو زه ځم براوز باندې کلیک کوم، مای کمپیوټر ته ځم، ډي ډرایو، دلته پیکچرز انتخابوم.
پکچر باندې کلیک کوم اوکې. نو دغه زما انځورونه دغه ټول راغله دلته. اوس دلته ته دوه خوښې لري، کلیر ټول د کلیر صفحه شي کېدای شي ته ډېر عکسونه راوړي وي او سلیکټ آل ټول د سلیکټ شي. که چېرته ته کلیر کې غواړې چې د خپلې خوښې انځورونه ترې انتخاب کړي کنټرول بټن ونیسه، نو زه ورته وایم چې زه دغه انځورونه دغه 15 انځورونه غواړم او دغه لاندې انځورونه نه غواړم. نو له هغې وروسته یې سیو کړم. خو دلته نور سیټینګ هم کوو. لومړی وخت کې ما چې کوم انځور ورته انتخاب کړی دی راځم د دې انځور زه سیټینګ کوم سنټر. زه راځم لومړی فیل انتخابوم. فیل چې د تاسې ګورئ همدغه فیل سکرین ته واوښتو یعنې مکمل سکرین یې ونیولو. زه اوس راځم د هغې نه لاندې بل اپشن دی فیټ. فیټ د سکرین مطابق دی راشي په دې ځای کې فیټ راغلی دی. خو زه راځم بل سټریچ. سټریچ په دې معنا چې عکس دې کش کړي یعنې لیفټ رایټ ښي او چپ طرف ته دې هم لږ سره وغځوي. سټریچ غځول کش کول. نو سټریچ انتخابوم اوس به عکس غځېدلی وي خو د عکس په کوالټۍ کې بیا تغییر راځي، کوالټي خرابېږي. یعنې که تاسې عکس وګورئ دلته یو څه خراب شوی دی. خو زه بیا راځم پکچر پوزیشن ته ټایټل. ټایټل په دې معنا که چېرته زه ټایټل انتخاب کړم زموږ انځور کوچنی وي نو ممکن په ډسکټاپ باندې 2 ځایه یا 4 ځایه یا 6 ځایه یا 8 ځایه راغلی وي. خو که عکس لوی وي یا به 2 ځایه راغلی وي یا به یو ځای راغلی وي. نو ما ټایټل انتخاب کړو. اوس راځم دلته یې ګورم. په دې ځای کې تاسو ګورئ چې زما انځور یو څه لوی و خو 2 ځایه په ډسکټاپ باندې راغلو. که چېرته انځور مې کوچنی وي ممکن 4 ځایه په ډسکټاپ باندې ښکاره شي. دا د ټایټل وظیفه وه. که چېرته زه سنټر انتخاب کړم نو زما انځور بالکل د سکرین په منځ باندې راشي. نو دلته تاسو لیدلی شئ د سکرین په سنټر کې واقع شولو. او که چېرته زه دغه انځور انتخاب کړم نو ممکن یو څه ښه پوه شئ. دغه انځور زه انتخابوم. دغه انځور اوس د دې انځور سیټینګ که تاسو ډسکټاپ بیکګراوند ته راشئ له دې ځای یې وکئ نو فیل مکمل سکرین یې ونیولو فیټ سیو چینجز په دې شکل راغلو. ټاپ باټم ته فیټ رسېدلی دی. او که چېرته زه سټریچ انتخاب کړم بیا به یې کش کړي ټایټل کوچنی کوچنی به راشي. هغه سټریچ مې ځکه انتخاب نه کړو چې عکس لږ خرابوي. نو دې ځای کې تاسو ګورئ 3 ځایه راغلی دی. که چېرته عکس له دې نه هم کوچنی و بیا به له دې نه زیات راغلی و. او سنټر په دې معنی چې فکس د سکرین په منځ دې راشي. دغه انځور تاسو ښه لیدلی شئ. یعنې ټاپ کې هم څومره سپیس چې وه هغه ملته لاړله، باټم کې لیفټ رایټ تاسو لیدلی شئ فیټ راغلو. دغه انځور یو څه ممکن یو ښه به پوه شوي وای. نو اوس راځو سلایډ شو ته. سلایډ شو کې موږ تاسو کولی شو چې ډېر انځورونه انتخاب کړو. پکچرز ته راځم. پکچرز کې دغه انځورونه ټول مې ته انتخاب کړي دي. په دې ځای کې زه ورته وخت انتخابولی شم. ډېر وخت 1 ورځ دی او کم وخت 10 سکنډه دی او دا ورته انتخابوم. 10 سکنډه بعد دی زموږ پکچر یې څنګه کېږي سلایډ شو ده شروع شي انځورونه دی اوړي سلایډ شو دی کوي. نو زه سیو چینج باندې کلیک کوم. اوس ځو ګورئ. نو تاسو ملګرو ولیدل چې انځورونه 10 سکنډه بعد حرکت کوي. لومړی یو انځور له هغې وروسته چې 10 سکنډه پوره شي بیا به بل انځور ته اوړي. نو تاسو دغه دی ولیدلو. بیا راځو ډسکټاپ بیکګراوند باندې کلیک کوو. په دې ځای کې یو بل اپشن دی شفل. شفل معنا ګډوډول. اوس په ترتیب انځورونه روان وو لومړی دوهم دریم تر دې ځای پورې. خو که چېرته زه شفل باندې کلیک وکړم دا په دې معنا چې کمپیوټر سیستم دې خپل انتخابوي. کیدای شي لومړی دا انځور انتخاب کړي له هغې وروسته دې انځور ته لاړ شي او بیا کیدای شي دې انځور ته راشي. دا د شفل کار دی چې زموږ انځورونه دې ګډوډ ښکارېږي. نو موږ په شفل باندې کلیک کوو. له هغې وروسته لاندې کوم چیک باکس چې دی when using battery power pass the slide show to save power. ما خپل کمپیوټر سره چارجر نه دی کنیکټ کړی یعنې زما کمپیوټر چارج نه خلي او انرژي چې مصرفېږي هغه له بیټرۍ نه مصرفېږي. خو زه وایم چې سلایډ شو چې دی د هم د انرژۍ په واسطه کېږي د برق په واسطه کېږي. نو زه غواړم چې سلایډ شو ترسره نه شي. په دې ځای کې زه چیک لګوم او سیو چینجز انتخابوم. نو اوس تاسو وګورئ کوم انځور چې دلته نصب شوی دی همدغه انځور به تر هغې پورې همدلته پاتې کېږي تر هغه چې زه چارجر له خپل کمپیوټر سره کنیکټ کړم. ولې هغه ځای کې مې چیک لګولی دی. ما ورته وویل چې که چېرته زه له خپل چارجر مې له کمپیوټر سره نه وي کنیکټ کړی ته سلایډ شو مه کوه. خو که چېرته زه چارجر کنیکټ کړم له خپل کمپیوټر سره او کمپیوټر مې چارج شروع کړي سلایډ شو به شروع شي. او یا که چېرته زه دغه چیک لرې کړم او بیا به هم
که چارجر نه وي په دې چې کله د چیک لرې کړو په دې صورت کې باید چارجر نه وي کنیکټ شوی نو په دې صورت کې بیا هم سلایډ شو څنګه وي کېږي به تاسې اوس لیدلی شئ چې انځور سلایډ شو کېږي نو دغه تاسو ولیدل چې ترسره شو چینج بیکګراوند کالر دا آپشن څه وظیفه لري تاسو په دې ځای کې ولیدل چې یو څه دغه بلاک سپیس شته توره فاصله شته ده دغه فاصله تاسو ولیدل زه غواړم چې دغه ته یو رنګ انتخاب کړم نو راځم دلته چینج بیکګراوند کالر باندې کلیک کوم زه ورته وایم چې دغه رنګ دی په دغه رنګ باندې بدل شي نو اوکې سیو چینجز اوس تاسو کتلی شئ چې د شاوخوا رنګ به شین شوی وي بیا راځم چینج بیکګراوند کالر انتخابوم دغه رنګ دی شي دلته تور انتخاب شوی دی زه باید دغه په دې شکل کوم ارډ او اوکې نو سیو چینج باندې کلیک کوم تاسو اوس لیدلی شئ رنګ به بدل شوی وي دغه رنګ مخکې تور اوس مې ورته شین کړ دلته هم لیدلی شئ راځو د دې ترڅنګ کالر باندې کلیک کوو د دې کالر وظیفه دغه دی چې موږ کولی شو د ټاسک بار همدارنګه د ټایټل بار همدارنګه د سټارټ منیو یا د نورو وینډوګانو چې هغه موږ څومره پروګرامونه په خپل کمپیوټر کې خلاصوو د هغوی د دغو ټولو وینډوګانو دغه د ټایټل رنګونه څنګه کو بدل کړو نو اوس راځو په کالر باندې کلیک کوو زه ورته وایم چې دغلته کوم رنګ چې دی دا تور دی زه دغه نه غواړم چې په دې شکل شي نو تاسو ولیدل چې په دې ځای کې رنګ بدل شو هم د ټایټل بار هم د ټاسک بار او هم د سټارټ منیو رنګ بدل شو په دې ځای کالر انټنسټي آیا دغه رنګ دی څومره سخت وي څومره دی غلیظ وي نو په دې ځای کې ته کولی شي د خپل رنګ انټنسټي وکړې غلیظ کې سخت کې او یا یې لیفټ طرف ته بوځي رنګ به څنګه شي لږ مقصد له غلیظ نه به رنګېږي به لږ سپینوالی به پیدا کوي او که پورته اخي طرف ته ځې رنګ به غلیظ کېږي کلکېږي به دې ځای کې ته کولی شي مختلف رنګونه سره برابر کې میکس کې زه ورته وایم چې د ډیسکټاپ مې دغه رنګ خوښ دی دا رنګ خو دا رنګ د لږ تیز وي آیا توروالی دی ولري که نه که توروالی غواړې په دې طرف راشه که توروالی نه غواړې په دې طرف راشه نو سیو چینج باندې کلیک وکړه د ټاسک بار ټایټل بار او د سټارټ منیو او همدارنګه د نورو وینډوګانو چې ته په خپل کمپیوټر کې خلاصوې د هغوی به ټول رنګونه په دې شکل ترسره شوي وي د نن ورځې درس په همدې ځای پای ته رسوو تر بیا ښې چارې الله مو مل شه